Assalamu alaikum students. I wish you all a very good health, love and peace. کته سو ګورئ مونږ شروع کړی دی اپلیکیشنز اف بوهرز اټامیک ماډل او مونږ یو د اټامیک سټرکچر په چپټر کې نو د بوهر د ماډل چې کوم اپلیکیشنز دی 1 by 1 مونږ لګي یو ډرایویشن اف ریډیس هم ورکو بیا نیکسٹ مونږ وکړو ډرایویشن اف انرژي نن زموږ ټاپک دی ډرایویشن فار انرژي ډیفرنس د انرژي ډیفرنس نه څه مراد دی نو د دوو شلو ترمنځ چې کوم انرژي ډیفرنس دی د هغې دپاره نن ایکویشن راوباسو ټیک شوله نو چونکې دا انرژي ډیفرنس دی د دوه شلز ترمنځ هغه شلز څو کم کېدلی شي یو لاندې او بل بره ورنږدې هم پسې کېدلی شي او لرې هم کېدلی شي یاد ساتئ ښه نو دغه دپاره بس یو ایکویشن راوباسو دغه ایکویشن تاسو په any two شلز باندې اپلای کولی شئ او د هغو ترمنځ چې کوم انرژي ګیپ دی هغه راویستلی شئ د اول چت او د دویم چت ترمنځ څومره انرژي ډیفرنس یا د دویم چت او د لسم چت ترمنځ دا چتونه څه شی دي دا شیلز دي څومره انرژي ډیفرنس دی دغه لپاره موږ ته ایکویشن پکار دی خو که تاسو سوچ وکړئ نو موږ ته ایکویشن نه دی پکار ځکه چې د انرژي لپاره خو ما ایکویشن ویلی دی د انرژي اف الکترون ان ا ګیون شیل خو که شیل نمبر 1 ما ته څوک یادوي هغه ایکویشن راواله په شیل نمبر 1 کې په انرژي معلومه کا کولی شئ که نه او هغه ایکویشن راواله په شیل نمبر 10 کې یادوي په شیل نمبر 10 کې په انرژي معلومه کا ماینس که ده خو یو سړی وایي چې نه زه ځان له ځان له ایکویشن نه استعمالوم ما ته یو ایکویشن راکړه چې په هغه کې شیل نمبر 1 او 10 پوټ کړم او ډایرکټ راله آنسر راکړي نو څه نوی کار نه دی ښه دا تاسو آلریډي ویلی دی ښه نو دغه زوړ چې کوم ایکویشنز دي دغه را یوځای کوو د لوور او د هایر شیل دپاره دغه نن زموږ کار دی اوس په دې اوس وخت کې دې لپاره د ټول ناول څه وکړو د ټول ناول د هایدروجن اټم کنسیډر کړي چونکې دا بوهر ماډل دی او بوهر ماډل اپلیکیبل دی په هایدروجن اټم باندې بلکې راغلی او د هایدروجن اټم د سټرکچر د ایکسپلین کولو دپاره هایدروجن اټم سره یو پروټون دی په نیوکلیس کې ناست دی او یو الکترون دی هغه نازولی الکترون فرض که دې ځای کې دی چېرته دی په ګراوند سټیټ کې دلته دی خو که انرژي ته میلاویږي نو په اکسایټ سټیټ کې دویم تم تلی شي دریم تم تلی شي او داسې تلی شي د دې ته موږ شیل نمبر 1 وایو دا کوم نمبر شیل دی دا دیتا n is equal to 1 وای دا کوم دی n is equal to 1 او دا څه شی دی دا n is equal to 2 او داسې پسې دی n is equal to 3 او وغیره وغیره اوس د دې شیل نمبر 1 او 2 ترمنځ انرژي ډیفرنس څومره دی د دې شیل او د دې شیل ترمنځ چې کوم انرژي ده هغه موږ په څه ریپرزینټ کوو دا موږ ریپرزینټ کوو په ډیلټا ای باندې په څه باندې ریپرزینټ کوو پر ډیلټا ای باندې دا ډیلټا ای به څنګه معلومومه د دې لپاره ما ته یو کمباینډ ایکویشن پکار دی صحیح نو څنګه به معلومو دا خو ډېر اسان کار دی نو تاسو به دې کې ځان پوښنا کوئ تاسو به ووایئ چې وی نو دیټ ای از ایکول ټو ماینس او که تاسو ته یاد شي ماینس ورسره وښه ډېر ډسکشن مې پې کړی ماینس زیډ سکویر ای 4m ډیوایډډ بای 8 اپسلان ناٹ سکویر n سکویر اور h سکویر دا ایکویشن موږ پرون ډرایو کړی د انرژي لپاره کنه صحیح ده نو ناو رایټ اټ فار e1 and e2 د چا دپاره یې ولیکئ څه ځای به چینج کوم په دا n به وله چینج کوم n1 به شي صحیح ده بلکې دا لږ اسان کوي د ایکویشن ځان ته اسان کوي د ایکویشن ځان ته اسان کوي داسې نه لیکو دا داسې وکړئ زیډ ته مه لرې کوئ زیډ په کار راځي زیډ سکویر e4m ډیوایډډ بای 8 اپسلان ناٹ سکویر h سکویر دا 1 over n ته لږ بار ته وباسي چې ښکاره شي ځکه چې صرف دغه شی پکې موږ چینج کوو د e1 او د e2 او د e3 او د e4 دپاره نور خو موږ څه نه چینج کوو دا خو کانسټنټس دي صحیح ده نو داسې ولیکئ نو د e1 دپاره یې ولیکئ نو e1 دپاره به څه شي شاباسي نور پکې څه نشته همدغه ایکویشن دی ښه زیډ سکویر e4m ډیوایډډ بای 8 epsilon naught square h square into 1 over n1 square ځکه چې شیل نمبر 1 e1 د انرژي e1 د شیل نمبر 1 کړه نو n n1 دی دا د دپاره شو شاباسي دې له ایکویشن 1 ورکوي ماینس هم هیر نشي ماینس هم هیر نشي e2 دپاره یې ولیکئ شاباسي نو همدغه ایکویشن دی ماینس z square e4m divided by 8 epsilon naught square n by اخوا بوزما h square into 1 over څه ولیکما n2 square ځکه چې شیل نمبر 2 دپاره لګیای ما دا ایکویشن نمبر
2 شو. اوس تاسو ته الریډي پته ده چې تاسو د دوه انرژي لیولز یا د دوه شیلز ترمنځ ډیفرنس معلوموئ. نو ډلټا ای وایي او په څه ریپرزینټ کوو؟ ډلټا ای باندې. ډلټا ای د څه برابر ای هایر ماینس ای لوور. دا سی به کوو که نه کوو؟ نو د هایر نه به لوور او ماینس کوو. هایر نه مراد څه شی دی دلته؟ E2 دی. څه شی دی؟ E2 ماینس E1. نو پټ ویلیوز E2 لپاره به څه ولیکم؟ ماینس هم هیر نشي. Z سکویر E4m ډیوایډډ بای 8 اپسلان ناټ سکویر H سکویر N2 1 اوور N2 سکویر. دا په سکویر بریکټ کې داسې بند کړئ او دا ماینس یې نه دا ماینس بوله په منځ کې پټ کړئ. دا خو مې د E2 په ځای څه ولیکل ځکه چې E2 دا دی که نه او د E1 په ځای به څه ولیکم؟ همدغه شان دا وکړئ. دا خو ساده میتھس دی ټولو له درځي که نه. دا به شي داسې په خپل ځای پرېږده خو دا ماینس او دا ماینس چې ملټیپلای شي نو څه به شي؟ پلس به شي. نو Z سکویر E4m دا ته زه اوس لرې کوم دې ته اوس ضرورت نشته دی. لکه چې وګورئ ګوره دا ټول شی پازیټیو دی او دا ټول شی نیګیټیو دی. نو تاسو چېرته -1 + 5 چې لیکئ نو 5 + 5 - 1 خوند نه کوي. دا ماینس هاخوا ویسي او پلس دې خوا راوړئ هسې بد ښکاري. -a + b صحیح ده. b - a نشم لیکلی نو لږ ښه به ښکاري. ښه کامن پکې څه دي؟ Z سکویر E4m ډیوایډډ بای 8 اپسلان ناټ سکویر H سکویر او هاخوا څه پاتې شو؟ 1 اوور N1 سکویر ماینس 1 اوور N2 سکویر. دا پاتې شو که پاتې نه شو؟ صحیح. نو دا ستاسو د ډلټا ای د انرژي ډیفرنس د معلومولو لپاره ایکویشن مارکیټ ته راغلی. ښه کرښه ته تاو کوئ. څوک وایي چې د شیل نمبر 5 او د شیل نمبر 10 ترمنځ انرژي ډیفرنس څه دی؟ نو دا به څه شي؟ 1/25 ماینس 1/100 10 100 به شي که LCM یې والی او دا خو داسې شی دی. دا خو تیاره انسه ده. دا خو تاسو پرون کړې ده. دا که تاسو ته یاد شي دا پرون ټول دا سازو سامان دا کباړ چې کوم دی دا ما کلکولیټر ته ورغتلی او که ستاسو خیر دا موږ څه شي ته ورغتلی پرون تاسو ته که یاد شي دې له موږ یو مشین اغوستی و هغه مشین نوم څه و؟ کیلکولیټر و. دا خو انسي دي دا خو کانسټنټس دي. نو دا چې کله ته کلکولیټر ته ورواړتې نو کلکولیټر به تا ته څه شی ډسپلی کي؟ دا به تا ته ډسپلی کي 2.18 into 10 raised to power -18 جول پر اټم. دا و که نو؟ د دې نام دقه راتللو دومره جول پر اټم او هغه اوس نو ایکویشن به اوس دې فارم ته راشي. د دې شي په ځای دا ولیکئ نو ډلټا ای به څه شي؟ into 2.18 into 10 raised to power -18 جول پر اټم. صحیح ده. دا جول پر اټم پرون ما کنورټ کړی او کیلو جول پر مول ته. دا سمپلیفایډ ورژن دی او دغه بله کوم ورژن دی؟ دغه کمپلیټ ورژن دی. نو ډېر اسان کار و. تاسو الریډي تاسو ته پته ده چې انرژي د څه برابر ده؟ د دې شي برابر ده. صحیح ده. نور خو دا ټول کانسټنټس دي. نو دا n دی دا مې ته وویستلو n سکویر مې ته بار کو. اوس یې د E1 دپاره یو ځل ولیکئ یو ځل یې د E2 دپاره ولیکئ او ډلټا ای خو تاسو ته پته ده څه برابري؟ د هایر ماینس لوور E2 - E1 دی. دا ستاسو E2 دی او دا هم E1 دی. نور ساده میتھس دی. داسې راځئ دې ته به راورسئ. چاته پکې څه ګران شته؟ نو دا ځان سره نوټ کړئ او له دې نه بعد بیا لږ نور ډرایویشنز دي هغه به کوو. ښه دا ځان سره نوټ کړئ. دا بیا میټاوم. شاباش. په انرژي باندې خو موږ پوه شو انرژي ډیفرنس به څنګه راوباسو. نیکسټ پسې د فریکوینسي. نو فریکوینسي د الکترون اوسه کوي. د فریکوینسي نه څه مراد دی؟ اصل کې دا الکترون دی فرض کا دا الکترون دی او دا د دې ځای نه ختلی دی دلته سفر یې کړی دی دلته. صحیح ده. نو دا چې ځي دلته دا خو هسې نه ځي دا به ریډیشن ابزارب کوي. انرژي به ابزارب کوي ان د فارم اف ریډیشن. ښه څه وخت بعد وایي چې نه واپس خپل کور ته ځم نو چې دلته راځي د دې ریکوایرمنټ څه دی؟ دلته خو د کم انرژي سره به اوسېږي بره به زیات انرژي سره اوسېږي او لاندې به د نو هغه سیوا انرژي به دا خامخا ریلیز کوي که نه دلته یې ځای نشته. دا ځای بیا نه پرېږدي. صحیح ده. دا خو کوانټایز دنیا ده. نو هغومره انرژي چې څومره ابزارب کړې وه هغومره انرژي به واپس ریلیز کوي. صحیح ده. نو دا څه شی شو؟ دا ابزارب شو.
دا ابزارپشن دی ته موږ څه وایو ابزارپشن او ابزارپشن څه شی کوي ابزارپشن لیډز ټو ایکسایټیشن د ابزارپشن ریزلټ سی ایکسایټیشن او دا امیشن دی د امیشن ریزلټ سی دی ایکسایټیشن د الکترونو دا تګ را تګ بټوین د شیلز ته څه شی وایي دته الکترونیک ټرانزیشنز وایي څه شی وایي نو د الکترونیک ټرانزیشنز په دوران کې چې کومه انرژي د ریډیشنز په شکل کې امیټ شوې ده یا ابزارب شوې ده د دغه فریکوئنسي څه ده یاد ساتئ فریکوئنسي په کیمستري کې مونږه په نیو باندې ریپرزینټ کوو په څه باندې نیو باندې نو نیکسټ زموږ ټارګټ څه شی دی ډرایویشن اف نیو دی نو دا خو ډېر آسان کار دی دا ما انټینشنلی دلته پرېښودل میټاو مې نه کړل چې تاسو ډاډه شئ نو تاسو ته پته ده دې ځای کې به بیا یو ځل ځان پوښتنه کوي صحیح ده تاسو به ووایئ چې وی جسټ ډیرایوډ فار انرژي ډیفرنس انرژي ډیفرنس دپاره موږ دا د ایکویشن ډرایو کړو که نه او هغه دا دی ستاسو مخې ته دی د څه برابر دی فار انرژي ډیفرنس دغه به ته میټاو کړو ما چې صرف پوه شئ ښه چې تاسو ته زده وي چې دا ما د ځانه ونه لیکلو دا اوس چې څه وکړو همدغه ایکویشن دی ښه ډلټا ای از ایکول ټو ایچ نیو دا موږ په بوهر ماډل کې تاسو ته ما ویلي مو صحیح ده نو پوټ دس ان ایکویشن 1 په ایکویشن 1 کې دا نو فریکوئنسي میدان ته راله که نه بس د دې معلومول خو څه ګران نه دي بس ایچ ته خوا واړوئ بس معلومه شو صحیح ده پوټ ان ایکویشن 1 کې دا پوټ کړئ نو ایکویشن 1 به تاسو ته په خپله باندې حل ووایي نو دا به برابر شي د څه د ایچ نیو از ایکول ټو زیډ سکویر ای 4m divided by 8 epsilon naught square h square n2 1 over n1 square 1 over n2 square دا دی که نه دی نو دی خوا پسې راشئ ډېر ګلالی ایکویشن به ستاسو سره راشي مخې ته هغه به څه شي زیډ سکویر دا ایچ واړوئ او نیو پرېږدوئ ځکه چې فریکوینسي خو موږ معلومو دا نیو دی ښه دا د وي په شان مه کوئ داسې کوئ نو نیو به برابر شي د زیډ سکویر ای 4m ډیوایډډ بای 8 اپسلان ناټ سکویر دا دی که نه نو ایچ سکویر دی یو ایچ به ورته دا راواوړي نو ایچ کیوب به شي ډایرکټ یې وکړئ څه به شي ایچ کیوب 1 اوور n1 سکویر 1 اوور n2 سکویر دا ستاسو سره د فریکوینسۍ ایکویشن this is equation for a frequency. نو دا څلورمو پنځم تم ته څه شی دي ښه دلته ګورئ فار فریکوینسي وی نو دیټ ځان به پوښتنه کوي فار فریکوینسي وی نو دیټ فریکوینسي دپاره خو موږ دغه د ایکویشن ډرایو کړو نو څه برابر دی دا د فریکوینسي ایکویشن دی که نه ښه موږ ته ویولنت معلومول دي نو په فزیکس کې تاسو ویلي دي ان فزیکس پhysics تاسو څه ویلي دي v is equal to f lambda خو په کیمستري کې موږ لږ بدل لیکو همدغه ایکویشن دی خو لږ یې بدل لیکو کیمستري کې دا موږ په سی الاستیک په څه ریپرزینټ کوو په سی باندې او اف فریکوینسي ده په نیو باندې او دا لیمډا شو نو که تاسو وګورئ د دې ځای نه به زه نیو راوباسم نو نیو به څه برابر شي نیو برابر شو د سی بای لیمډا نیو برابر شو د سی بای لیمډا پوټ دس ان ایکویشن 1 put in equation 1 equation 1 کې دا د په ځای باندې پوټ کړئ نو څه به برابر شي تاسو سره برابر شي c by lambda is equal to z square e 4m divided by 8 epsilon naught square h cube into 1 over n1 square minus 1 over n2 square دا څه شو راکنه نو lambda ته دی خوا پرې دی c با خوا وړي دا به شي 1 over lambda is equal to z square e 4m divided by 8 epsilon naught square h cube c بشي او دا به څه شي 1 over n1 square 1 over n2 square ٹھیک ده یو ساينټیسټ دا داغه په نوم باندې دا ورته کانسټنټس دي نو د خپل ویلیو دا ویلیو تزلی کما خو دې کانسټنټ ته وسته شي وایي د ته ریډبرګ کانسټنټ وایي په r باندې مونږه ریپرزینټ کوو ریډبرګ کانسټنټ د ویلیو څه ده the value da 1.09678 into 10 raised up power 7 per meter da صحیح نو دې په ځای تاسو دام لیکلی شي دا په پر میټر کې راځي ځکه چې ویولنت دی او ویولنت ریسیپروکل کې دی ګورئ 1 over lambda ځکه به یونټ هم پر میټر راځي
صحیح ده به تاسو کنورټ کولای شئ میټر ته څه ګران کار نه دی نو په اسانۍ باندې نو دا ما چې دا څه ولیکل د دې ځینه ښکته دا ټولې ایکویشن دي د څه لپاره ده ویو لینت دپاره ډېر اسان کار دی ښه دې پورې دا نوٹ کوي او یو پاتې کېږي هغه ته وایي ویو نمبر نو ویو نمبر الریډي دا د ښکاري ماته صحیح ده صرف لږ سټپ پکې کوو او بیا هغه پوره کوو ښه نو چاته خو کې څه مسله نشته که نن خو ډېر اسان دی ښه ویو نمبر د څه برابري ویو نمبر په ډیفینیشن ځان پوهه کوي frequency wave number the waves تعداد نو زه ته لکان داسې ګڼي چې دا frequency ده اکثر چې د wave number تپوس موږ د سټوډنټ نه وکړو نو هغه د number of waves per unit time یا per the number of waves passing through a point in 1 second this is frequency this is not wave number نو wave number per unit time نه دی per unit length زم په ساده باشا کې پوهه کوم یو دوه ریډیشنز روان دي یو دا روان دي صحیح ده دا ریډیشن روان دي او بل دا روان دي صحیح د دې دواړو یو خاص لینث زه کنسیډر کوم فرض کا یو میټر علم یو میټر فرض کا داسې دی صحیح ده نو دغه بره ویوز څو شو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 نو دغه 9 ویوز شو د څو شو 1 2 3 تقریبا 2.2 نیم شو موږ به درې حساب کوو نو د ویو نمبر څه شی دی 3 دی دغه ویو نمبر 9 دی په یو خاص لینث کې څو کمپلیټ ویوز دي دیٹ از کالډ ویو نمبر دغه څه شی وایي پر یونټ ټایم نو پر یونټ لینث صحیح ده نو چې څومره که تاسو ګورئ د دې ځای نه ډېر ښایسته ریلیشنشپ د ویو لینث او د ویو نمبر په خپل منځ کې څه تعلق دی چې ویو لینث یې غټ او ویو نمبر به سیوای که کمی کم وي او په لږ ځای کې به ناراسته ویوز وي غټ ویوز به لږ ځای نیولی صحیح ده او چې ویو لینث یې کم و نو ویو نمبر به سیوای دې بره تاسو ګورئ که نه صحیح ده نو دلته دا زموږ سره د ویو نمبر د ویو نمبر څه شی دی 9 دی او د ویو نمبر 3 دی دا ولې ځکه چې د ویو لینث شارټ دی او د ویو لینث نو یاد ساتئ ویو نمبر از ایکول ټو 1 اوور لیمډا دا د لیمډا ریسیپروکل دی دا د لیمډا څه شی دی ریسیپروکل دی نو که تاسو دا وګورئ خو دا شی دی که صحیح ده نو ویو نمبر د څه برابر شو ویو نمبر برابر شو د ویو نمبر هم دغه شی دی که د په ځای ویو نمبر ولیکئ نو که دا ایکویشن استعمالوي او که دا استعمالوي او که دا نو ستاسو سره ټول اپلیکیشنز د بوهر ماډل کمپلیټ شو د نن دپاره هم دومره کافي الله حافظ and see you in the next class